وقيام ليلة تتوعا او دشبي دا قيام الليل وتهجد او تراوي دا نپلي خو پدي کي ډېر لوی ثواب دي لوی ثواب دي دې لپاره ټیم استعمال وکړ دي ټیم خپل وخت مزه یې کوي سخلق دي اپ تاسو ترب باندې خپل وخت ضایع دي سخلق د بازار په چکرو باندې جگه یو بازار تاجر خو چې کومه تجارت چې په صحیح طریقه کې دا خو عبادت دي اخو بکی او که په غلطه طریقه باندې کینو دې خاين دي دې بدا خلق مرګره چې کوم خلق جهنميان دي لیکن چې په صحیح طریقه تجارت کوي دې خو امين دي بیا دې خو د پیغمبرانو د اولیاء او د نیکانو خلق سره نه خپل تجارت هم پاک کوي د غریب دا مجبورۍ نه غلطه فائدہ ما اخلي مجبور ته ګوري چې دا مجبور دي لګ ورسره چې کوم دي نو تاون وکا دا خبره ذهن نو واسه منتش په زکات کې تاون دو زکات تاون نه زکات تاون هغه ستا یو ثواب دی یو عبادت پوره کې فرض دا به ته پوره کې د دین علاوه صدقه علاوه صدقه چې تا ته دا پته ده چې نن زه دومره روپۍ ګټم نو که فرض که ته وایې چې زه زر روپۍ ګټم راشه د سل روپۍ چې کوم دی لله فی الله ورکم د سل روپو چې کوم دی یو محتاج چې کوم دی هغه ته څه ورکم دې ته مسلمانی وایي دا ایمان دی نو لحاظ یو دغه یو اسې به بازار کې ښکته پورته ځي د بازار ګش کوي ولیکن په دې روزه کې بیا ټوخره جګړه مار شي ہاں پکور کی سڑیم جگڑ مار دی رونم جگڑ مار دی زامنم دی بہارم دی دنم دی دادا سونو جگڑی کی گی تا سنگ زوانان دی زوان خودی توی دا شیطان مقابلو کی نن زوانان جی کن دی دا روجو دا خلل تحیه کری دا ہاں یو پر سر مشوری کئی کم زی کبا روجو خرو تا ایشتے کنا دی خورا کنا تولا بے غیرت انسان پا مخت زمکی بانی روجو خور دے روجه خور سړی روجه په کم دي کې خوري چې څومره خاص غیره ګنده ده غیره نو دا دلال دي ناسي په کور کې چې کوم دین خلق ته نه ګوري خلق ته سپک ګوري چرته په ټټۍ کې خوري چرته په غسل خانه کې خوري چرته چې کوم دین په خانه پټي اوس مګي وینې اوس هغه نشته رې نو چرته په هغه پټو مټو کې کندو کندو کې ناسي دا ټول نه بغیرت انسان دی بغیرت زګ عمر رضی الله عنه هغه سړی وو چې ما شومان روجي نيسي او تبوزه